په میرانشاه بازور شه روان و د یو خپل کلي ول سره د ده سره یو ملګری و روان وي روان وي په یوه مچۍ باندې به راغلی د څپلۍ چکیم ګنډین کړی دی په هغه باندې به راغلی نو دغه کس چکیم ډېر خړ پړ و د ستر عمر سړی و او څپلۍ یې سختې سره زړې وې هغه مچۍ ته یې چې څپلۍ به ر وکښله هغه په اوژ باندې څه مخینه وې تټاک ول وې ته وګنډله نو مخښه سره روان شولې زه ډېر پرې خفه شول مو چې یاره دا خو لکه ډېر غریب سړی دی ځکه چې دغه مچۍ چې څپلۍ ورته جوړه کړله ریپې نه کړې بیر نو دغه مقصد دا شه چې په مچۍ نه دا غریب دی چې کله د کلي ول سره په څنګ شول مو ته وویل چې دغه ملګری دی لکه چې شاید ډېر غریب وي ده وخندل ده وویل چې عجیبه خبره کې دا د میرانشاه په هغه مشهور تجرون شي او په هغه مالداري شخصیت شي دا هغه دی مارکیټینه یې دي هوټل یې دي بیا زه حق حیران پاتې شول چې یا الله دومره لوی تاجر دومره لوږه یې په زړه شوه چې د ده لباس مې ولدلې د زړې څپلۍ مې ولدلې ټولې په مخینه او په مزې سره تم کړې وې او بیا دومره لوږه وه د ده په زړه شې چې هغه لاس شل روپۍ هغه خور غریب مچۍ چې کوم د څپلۍ ګنډین کوي واته یې نه کړې به نو بخل ډېره سخته خطرناکه بیماري ده الله تعالی د میشتو ټول ورنه مسوتي په دې حواله سره یوه بله واقعه ذهن ته درېمي هغه واقعه داسې دو چې په یوه کلي شه دوه بخیلون وي خو دومره وږي وي چې کلی پاشا په بده په عرش یاستلی وي هیچا ونه خبرې وی سره کړلې ونه وچا خوروک شوک وی سره کړم دی په زړه شوی وه چې کری ړنګ نه کې په عرش کلی خو یاستي چې شیر شه ورووي نه مو ور پرېږدي بیا چیر شه چې د مړي د شال ماړې وي نه مو ور پرېږدي ته څه بله کي خو خیر د خسر بخیل د غوړکي بخیل ته وویل چېر څه سره خو ته زه باندې لباس وکړه پروګرام دې ته وکړه چې څه خوري او درپنه وخوره چې د ارمون مو پیرا شي چې ټیک مړې ته یې ور وغوښت نو ورته وی چې څه خواهش څه د څه در پخه کړه د خسر بخیل د غوړکي ته وویل وړیکه بخیل به تهیي چې هر هغه په پلونکي کلي چې د ایودي کندور یو قسم خوروکات یوروي داسې پستانه منه ماړې پخوي چا مې خوړلې وای ډېر خوند مې کړی وای چې څا چې ورسي ستر بخیل وړو بخیل سره روان دي باټه څپلۍ پپشې کړي دي او غربو یې منع کړي دي په سپوندې شه روان دي د کندور ته چې د تبر نه وتل د کندور ته ویایي چې ماړې دې څرنګه ماړې دو د کندور به تهیي چې داسې خوشا ماړې دو لکه د تک سپین کوچ دی ویته چې داسې تو چې ستر بخیل به تهیي چېر څه سړه چې بې بدن ارېښه کوچ درباندې وخوره چې ټیک تو مخشل ول دوام بل دی کندای د کوچه د ماسته د کندور ته ورنه ودل چې کوچ شتا چې چې سرنګ دي چې را ډېر پوست دی خو ځنه چې اسې لکه سرنګ پوست دی چې بالکل تاسې پوست دی لکه تل داس بایش لکه چې تل غو د کوچه غونې خبره نه چې ټیک خبره ده چې د تل غونې چې وړکی بخیل دی وایي چې خوشاله نه ده چې دا تل در پنده وخره دا به شي صحیح خبره ده دریم بل دی کوند چې کلا واته ورغل ستر بخیل ودی د کندور ته ویل چې تل شتا چې چې څنګه دی چې بالکل داسه سپا داسه تازه لکه اغوریا مخمخ د سیند اغه سپینه یبه اغه وړی کې بخیل په لوس ورونی د کوننه ارویس اغه مخمخ چې کین دی به شین سین وو واته یبر واس ورته ویل چې دمو په ول ماستیاش یا دمو په بادشاهی شه د چې څمره زړه غوړي د خسینه یبه وایا او شاو وایا د زو منامه نه د خبره مقصد نه دا شو چې بوخل په اسلام شي سخت معنی دی نو میشته ته پوره په چارتو چې د بوخل غوندې د خروپې بیماری نه ځنینه بچ او محفوظ وسو نو په دې سلسله شي بابا عبدالرحمن داسې یی چې هر بخیل د خدای دښمن دی ولو کان زاهدا او هر سخی د الله دوست دی ولو کان فاسقا د رحمن بابا د شعر دا مقصد شدای ویایي چې هر هغه بخیل چې دی په زړه شه بوخل سوتي وژی وي نو که دا ډېر عبادت ګزارای شي دا د خدای دښمن دی او یو ګناهګوری سړی چې ګناهی نه ورنه کیږي خدای سخی دی صدقې کو د الله جل جلاله د انسانانو سره مرستې کو شګړې کو دا که ډېر ګناهګور دی د الله ته ورخواښ دی د خبرې مقصد مې دا شو چې انسان د الله چې نه کو بوخل دنه کو بوخل بخیلته نو دغه په اسلام شه سخته منه ده بخیل سړی وژی سړی دای هیڅکله نشي کامیابېدلی زن خلک دا سوچ وی چې کزه یو چاته خیرات ورک صدقه ورک زکات او بوسن په دسر د دولت کام شي نو دغه سوچ غلط دی په دې سلسله شه بابا عبدالرحمن بل شر ویلای دی چې خزانه په سخاوت سره زیاتیږي د کوهی او بچ وکه کې بسیار شي نو مقصد دا ورکوي چې ته چې سمره صدقه کې سمره خیراتینه زکاتینه ورکوي دمر او د تو په دولت شه اضافه کیږي نو مهرباني وکړه د بوخل غوند خطرناک بیماری نه زوینه محفوظ وسو دی د ډیری کې پیکسر شه بیا مين وزیر مخمخ کیږي تر یو وخت پرم پلوی او بخشین کی مې روان الله سپری مننه ډېره مننه.